کم کسان چې سرکاری نوکران دی او هغو ته د بېنظیر روپۍ میلاویږي، یا عام کسان دی او هغو ته د بېنظیر روپۍ میلاویږي، دا ویلو چې دا د هغې کسان دپاره ده، ځکه د حکومت د طرفه چې دا یو نوې خبر راغلی ده د هغه کسان دپاره کم چې سرکاری نوکران دی او هغو ته د بېنظیر روپۍ چې دي دا میلاویږي. په دې کې ځینې داسې کسان دي چې هغو سرکاري نوکران نه دي، او ځینې داسې کسان دي چې هغو ته د بېنظیر روپۍ چې دي دا نه میلاویږي. هغه بار بار دا خبره کوي چې دا مالدار او سرمایهدار خلکو ته میلاویږي، او غریب سړی ته چې دی دا روپۍ نه میلاویږي. نو غریبانان ته چې دی زیاتر میلاویږي، کمتر پکې داسې مالدار دي چې هغو ته دا روپۍ میلاویږي، او د هغو آنلاین ریکارډ چې دی دا نه موجود. نو د دې د وجې نه هغه کسان ته چې دی دا روپۍ میلاویږي. کله چې د دې آنلاین ریکارډ موجود وي، نو هغه کسان ته چې دی دا روپۍ بیا نه میلاویږي. کله ناکله د سیستم څخه غلطي، نو د غلطۍ د وجې نه چې دی ځینې کسان داسې دي چې هغو ته دا روپۍ چې دی دا میلاویږي. نو په دې کې ځینې سرکاري کسان دي هغو ته هم دا روپۍ چې دي دا میلاویږي. نو د غوړه طرفه چې دی دا خبر راغلی ده چې کم سرکاري کسان دي او دا غو زنانه یا دغه روپۍ اخلي، یا هغه په خپله سرکاري نوکری او یا خاوند چې دی دی سرکاري نوکری، نو د هغه کسانو نه چې دی دغه روپۍ چې دي دا به کټ کیږي. داسې نه چې دا روپۍ به خالی بندگی، کمې روپۍ چې اغستې دي هغه روپۍ چې دي دا به تې موصول کیږي، ځکه چې دې ته هلته کې د سرکار نه روپۍ هم میلاویدلې او دې د بېنظیر روپۍ چې دي دا هم اغستې، ځکه دا د غریبانانو دپاره دی. کم غریبانان چې دي د 30,000 نه چې په کمه باندې آمدنی، هغه کسان ته چې دی زیاتر دا روپۍ چې دي دا میلاویږي. او هلته کې سرکاري نوکری دی مالی، نو دی چې دی پردی حق وایي، نو هغه اوس دا کوشش کوي چې دغه سرکاري کسان چې دي دا به د دې نه وزیومو، او که هغو اغستې دا روپۍ، نو د هغو نه به دا روپۍ چې دي دا به تې په تنخواګانو کې کټ کیږي. نو کم کسان چې وایي د بېنظیر روپۍ چې دي مالداره کسان ته میلاویږي، نو مالداره چې دي هغه ته هم وکاږي، او کم چې سرکاري کسان دي په هغو پسې هم دغه اکشن چې دی دا راغستې دی، او هغه به د دې پروګرام نه چې دی هغه به وکاږي. نو دا د ذهن نه دا خبره وکاږي چې دا مالدارو ته میلاویږي، ستاسو آنلاین ریکارډ چې دی هغه مضبوطي د دې د وجې نه چې دی دغه روپۍ تاسو سره میلاویږي. هغه هلته کې آنلاین ریکارډ چې دی دغه ګوري، تاسو چې کم مالداران نه د هغو جیدات چې دی آنلاین نه پروت، ټچ والا موبایل هغه نه استعمالوي، بل بیلنس هغه زیات نه استعمالوي، پاسپورټ د هغه سره نه، ګاډه د هغه په نوم باندې نه، داسې قسمه قسم سیزونه چې دي دا د هغه په نوم باندې نه. نو د دې د وجې نه دغه مالداران ته چې دی دغه روپۍ میلاویږي، خو کله چې د هغو به پکړ ګرځي، نو هغه دغه کسان چې دي هره دې پروګرام نه وکاږي، او نور غریبانان چې دي هغه به دې ته رد نه کوي. نو دا خاص کر د سرکاري کسان دپاره، کم سرکاري کسان چې دي نو هغه به اوس د دې پروګرام نه وکاږي، او هغو چې کومې روپۍ اغستې هغه روپۍ چې دي دا به تم کټ کیږي. دا د هغو د طرفه دغه خبر راغلی، او دا یو نوی اپډیټ و ما چې ستاسو سره شیر کړم. تاسو دا ویډیو راولئ، مخکې شیر کړئ چې نورو کسان تم ورسیږي.